जंदले दे दोस्त ले लास द दोस्ते वर कड़े दे दुश्मन ते नजर द दुश्मने कड़े दे नु द गटा कड़ी दा तावान न बच शवे दे चाची द दोस्त सारा दोस्ती न द पालले या दुश्मन ते नजर द दोस्ते कड़े दे हलाकत او د تباہی کندی ته غورځېدلی دی او په دې باندې بیا تاریخ د زمانی گواه دی که زه د دې نظایر امثله قرآن او سنت نه ستاسو وړاندې ذکر کوم د وخت لمنه به راته تنګه شي او خبره به همدقه یوه شي زه چې څه ویل غواړم په لنډو الفاظو تاسو د زړه په غوږونو واورئ او هغه نتیجې او هغه مقصد ته ځان ورسوئ چې دوست ته د دوستۍ نظر دشمن ته د دشمنۍ نظر په دې کې فایده ده په دې کې خیر دی دا بالی چې کله تا وپېژند دا بالی چې کله ته پوه شوې دا بالی چې کله ستا په زړه کې رڼا راشي دا تیاری ختمی شي ځکه تیاره کې کله کله غل چغه کی چې زه مل یم او په مل ګوته اوچته کی چې دا غل دی غل را پاسی په کور والا دعوه وکي ولی تیاره د ښکاري نه پته نه لګي چې غل څوک دی او مل څوک دی چې رڼا شي بیا معلومه شي چې دوست څوک دی دشمن څوک دی بیا هوښیار سړی هر چا سره د هغه مناسب معامله کوي د هغه مناسب رویه کوي چې د چا څه حیثیت وي هغې مطابق نظر ورته کوي دا د عقلمندۍ خبره وه زما ستا فیصلی اکثر خطاوی زو تو کله بچاته نظر د دوسته کو خو خطا کیږي با هغه د دوسته په جامه کې بغړ دشمنی واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون دی ځان ته مصلحین وی دی خو فسادیان الا انهم هم السفهاء کله چې دی ته ویلی شي چې فساد مه کوئ دی وی منګه اصلاح کو لوی بدماش بېمانه فرعون وی یا قوم انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظهر فی الارض الفساد موسی وی دهشتګرد دی زه یریږم چې دی به درله دین روان کی فساد به جوړ کی او زه خو امن پسند یم ما سره د دین غم دی د وطن فکر دی دا امنو چې د بني اسرائیلو بچی به حلالول دا امنو چې د هغې د جینکونه به یې وینځې جوړولې دا امنو چې بېعزتۍ به یې کولې د خلقو د عزت سرونه په خپلو خپو کې به یې ښودل دا امنو چې د الله نه لرې کړو خپلې د خدای دعوه کړې وه انا ربکم الاعلی دا دینو دا ایمانو خودی ظالم خلق دوکه کول شیطانم راضی آدم علیہ السلام او حوا به ته وی انی لکما لمن الناصحین او قسم ورته کې قاسمهما رونه دی یوسف علیہ السلام راغلی دی اور یعقوب علیہ السلام توی دا یوسف را سره پریدا انا له لناصحون من د خیر خواهانی رونه یو اخو دشمنانو ضرور والے پجامه کی نو که په خپل عقل فیصلی کې خطا بشي راځي چې د الله د قرآن نه تپوسو کو د الله فیصلی ومنو اے الله دشمن څوک دی اے زمنګ الله
دوست سوک دے قرآن چغا کڑا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا او زما بندگانو وما گرانو انسانانو زما د محبوب امتیانو ان الشیطان لکم فاتخذوه عدوا بے شک شیطان ستاسو دشمن دے نو انہی وے دلرا پا دشمنے نظر د دوستے انکے دوکا نشے فاتخذوه عدوا تاسو اس دا قرآن کریم آخری صورت کی آخری ٹکیول استل دا شیطانان کلب پیریان وینو کل انسانان من الجنت والناس که پیریان وی که انسانان وی خوچی شیطانان دینو لکم عدوون دا دشمنان دی دیستاسو پا شر تاوان نقصان خسران و بیزت خوشحال دی ان الشیطان للانسان خذولا گرے شیطان انسان لرا شرمون کے دے بیزت کون کے دے رسوا کون کے دے دا ستاپ تاوان ستاپ بیزت ستاپ خفگان خوشحالی گی او انسانات نظر د دشمن ورتو کا فاتخذوه عدوا ددی دشمنی بسی نو قرآن تعالی اطلاع در کئی خبری دی سورة الاعراف شپارلسم نمبر آیت دے دویلیو حلفن ویلیو لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين إله العالمين زدی انسان سرا ابن آدم سرا خپ نراخ پلا دشمنی با پالما اللہ د خیر پلار کی بورتکی نما د گٹی پلار کی بورتکی نما کامیاب پلار کی بورتکی نما او خیر عزت او گٹی او کامیاب تب نپریدما آغا خیر د بنی آدم گٹ او عزت اللہ ستا پلار کی دے صراط مستقیم کی دے ستا پا بندگے کی دے ستا د قانون پا پابندے کی دے نو دیل بے پری ندم لأقعدن لهم صراطك المستقیم اے اللہ ہر بب استعمال مخین برازم او فلانی خانہ چرت روانی
دیوی مدرسہ تعلیم القرآن لروانی ما التسکی جی التد قرآن درس دے التد قاری سیب سرا قرآن ویم د مولی سیب سرا قرآن ویم د استاذ سیب سرا د اللہ قرآن ویم دیورتوی نانا پریدا دا اوزگار دی رازا چی منگ چکرو لگو رازا چی منگ گپ شپو لگو رازا چی منگا لگ موبائل کی فیس بکو کو رازا چی منگ پر نیٹ کی لگ سر چکو دا مخی تا ولار دے پلا رکی خوچی تاور للت ورکڑو را روان شوی نو بیا با شاتا نرازی تا خوناستے کندے بی را پاسا سچل دے وے بیان شروع دے اتوے را پاسا قرآن بیانی گی اتوے را پاسا سچل دے رازا چیو پیالے چائے اس تو گورا مازی کرے دے کرکٹ کو من خلفهم وان ایمانیم خی طرفنا علماء ذکر کئی دا نیکو دا طرفنا خی طرفنا جیب دا طرفنا اوہو اسی وقت ضائع کئی رازم منا پا دمرا وقت کی با منگا سو ظلب دا اللہ ذکر کڑے وے سی پاری تلاوت با کڑے وان شمائلہم گس طرفنا دا گناہونو دا غاڑینا گناہونو دا غاڑینا علتا تماشا دا علتا فلان دے فلان دے گناہ بدر تمخی تکی دا دی لاری دا اللہ نا کتاب دا اللہ نا بدیاڑی دشمن او دا دشمن دشمنی پی جندل پدی کی دی خیر دے ولی زان ساتل بی آسانی اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم چی دی لارکی سوک ولار دے بس دا شیطان دے دی لارکی دین منع کئی دین دی بندی دین دی اساری قرآن ندی اڑی اللہ دے لاری ندی اڑی دا شیطان دے دا دشمن دے دا شیطان دے ہاں کہ صورت دا انسان دے کہ نا جن دے خدا شیطان دشمن دے ہاں دوست سوک دے ملگرے سوک دے خیر خواہ سوک دے معرفت پکار دے پویا پکار دے نمانگا و تاسو ٹول مسلمانان یوایا الحمدللہ منگا ٹول مومنان یو الحمدللہ او زمان اول دوست اللہ دے بیا رسول اللہ دے اول خیر خواہ اللہ دے بیا رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم دسی خیر بلک سوک دا چا لٹی سنگ چی اللہ زمنگا دا خیر فیصلی کری سمرلوی خیر دے دولت دے ایمان سمرلوی خیر دے تعلق دا قرآن سمرلوی خیر دے امت دا نبی آخر الزمان سمرلوی خیر دے نسبت دے دین اسلام داسی خیگڑا دا چاشتا داسی مین سوکشتا داسی مہربان سوکشتا داسی کریم سوکشتا سنگ چی زمان اللہ دے داسی مینہ دا مور و پلارم نشتا سنگ چی دا اللہ محبت دے لوی ظالم دے حجاج دے مڑکی زن قدنی دے مور ورتناستا دا او جاڑی زارو قطار جاڑی حجاج چسترگی اونچتی کڑی آبائی پخمخ ووخ کی اولی دلی وی آبائی ولی جاڑی وی بچیا دا دا جڑا وقت دے ستا سلگے دی ستا زن قدن دی حجاج ابن یوسف دیر ظالم یو خبر در تکوم
د هغه دور ظالمان د دې دور د عادلانو نه غوره دي. هغه خیر القرون د هغه زمانی ظالمان د دې ظالمانو د دې عادلانو نه غوره دي. دا د دې دور چې کوم د هغه زمانی ګناهګاران د دې زمانی د زبرګانو نه غوره دي. ډیر تکړه شو د حجاج پلان تان. حجاج ظلم کړي دی، ظالم دی، ځان را نه هیر دی. دا منګ سکو لخو دی پچا لاس برشي، نه د چا په عزت ایله کو، نه د چا په مال ایله کو، نه د چا په جیداد ایله کو، نه د چا په اولاد ایله کو. وړي وړي معصومانی الله دی غرق کی آغا خلق چې د وړو وړو معصومانو عصمت دری کوي. د 2 کالو بچه، د 2 کالو بچه، د 3 کالو معصومه داغي بیزتی او د بیزته د پاسه انتها د ظلم وجل روزانه تاسو اور. او بیا د غیرتیانو پښتنو په معاشره کې نن الته معصومی سره زیاته وشو، نن دلته معصومی سره زیاته وشو. دا څه قصه روانه. دا نوی پاکستان دی. دا تبدیلی دا د دې غیرتی قوم غیرت پښتون اعلان شو. دا په داو لګي، دا په داو لګي که ضرورت د پاره زنانه د کور روزي واپس روغه جوړه نه را رسی. معصومه جینې چې د ور وتله واپس روغه نه راځي. وې د اقتدار خاوندانو، وې د حکومت په چوکۍ قابض حاکمانو، لعنت ستاسو په حکومت او حکمرانۍ باندې چې د یوې معصومې د عزت ساتنه نشئ کولی. د یوې 2 کالو د معصومې، د 3 کالو د معصومې د عزت ساتنه نشئ کولی. دا ریاست دی، دا حکومت دی، دا قانون دی، دا امن دی، دا ترقی دا. بیا پدی امن و ترقی زما د غاړې نه ټولو نه اول میتیازي. جذبات نه دی بھئی، من خپل عزتونه لرو، منګ خپل لونه لرو، منګ خپل خويندې لرو. هر سړی د قیاسو کی دا زما لور دا، دا د دې قام لور دا. کتا دی تخپل لوروي ستا زړه به قطره قطره شي چې بې عزتي وشوه، بیا ووجلې شوه. اس قسمه جذبات نشتا، اس قسمه احساس نشتا. په چا راغلی د هغې نه تپوس وکړه، د هغه مور نه تپوس وکړه، لاړ شه هغه پلار نه تپوس چې د چا په غېږ کې د هغې معصومه لور کېښودلې شوه. ته خو لږ سیرې که سینه د هغه مور زړه راوباسه، بیا مطالعه کا وګوره. ته خو لږ لاړ شه د هغه پلار د تندي غم، ملامتیا، افسوس، ندامت او د ژوند نه ګیله من کېدل خو ووایه چې د دې پلار په مقصدي. الله الله مو د عزتونو حفاظت وکړه. ډېر لوی د فتنو په دور کې منګه زندگی تیرو، ډېر لوی د فتنو دور دی. اے د اولاد خاوندانو د خپل اولاد حفاظت کوئ. اے د لونو پلارانو د خپل لونو حفاظت کوئ. ولی دا د زنګل زناور پیدا شوي دي، دی سره د هیچا احساس نشته، دی کې انسانیت پاتې نشه.
دی کی غیرت پاتے نشا دی ملک و وطن زنگل جوړ شو لا زناور با پا زناور رحم کئی دا انسانان دی چی دا دی پزلونو کی اس احساس نرازی دا دی وڑو وڑو معصومانو دا عصمت لحاظ نشتا اگا معصوما چرتا دا لوبو دا پارا دا کور دا ور درشل نا بہر شی دا درندگان پاغیر آپن شی یو نشوا دو نشول دری نشول منگ بترسو دا آو منگ بترسو دا برداشت کو ولی پا دی انتظاری ہے اللہ دی نکی نند آغا لور سبا بستا لور پا دی انتظاری ہے او حاکمانو ستاسو حیثیت د قام د مشرانو دے تاسو پلاران یہ سنگ چی پخپلی لور دردیگی دا سیدی تخپل لور او آیا پدی او دردیگا او مجرمانو لداسی سزا ورکا چی طول خلق پر رپیدوشی و نشان عبرتو گرزی سبا سوک دا جرتو نکی دخپلی لور غندی ورطاو گورا دخپلی لور غندی ورطاو گورا دخپلی لور غندی ورطاو گورا کدا ستانا پیدا ستا بچیوا تا با صبر کو تا با انتظار کو تا با سکول ننددی معصومی سر د ظلم انتقام واخلا ددی دردی دلی مور پزړه پټه کیدا ددی غم زپلی پلار پزړه مرهم کیدا سبب استا دا حال دا خبره چی کې وې دا وګوره صورت تیزی تیزی خبرې دوره سختی خو نه د پکار کنه گزاره پکار پرونی یو لوی عالم شهید کا په کراچۍ کې الله دی وبخي ولی چغه اوچت کړه زما په وطن کې زما په سړک باندې زما په کلی او خار کې ابو بکر تکنزل ولی شوی دی ولی بکی دلته به عمر ته څوک څنګه کنزل کوي دلته به صحابو باندې څوک لان تان ولی و داسې به څنګه کی اور کسوک داوی چی دا زما دین دے زما ایمان دے زبت تبرا کوم دا صحابہ دشمنان وی تبرا زما حق دے تبرا و لان تان پا اصحاب محمد زما ایمان دے نو تب ایمان دا وطن دا بیمانو ندے دا ابو بکر دا غلامانو دے دا عمر دا نوکرانو دے دا عثمان دا عاشقانو دے دا علی دا تابدارانو دے دا معاویہ ابن ابی سفیان دا حبدارانو وطن دے ستا وطن ندے کڑ اوچتا کا ایران تلارشا کڑ اوچتا کا خپل باڑی تلارشا دا اسلامی جمہوریہ پاکستان پدی کی دا خلفاء راشدین و بیزت ہے پدی کی دا اصحاب محمد ہاتک دا نبرداشت کی بس دق جرمو چی دا خبر اکڑا بس سات تیرے دو وجلے دے سپینگیرے معمر اللہ خاتمہ کو لیکڑا اللہ خاتمہ خیستہ دا جرم دے خواہ دا جرم دے پدی وطن کی پاکا پاکا وینا گورے دیر لوی جرم دے خوزمو خدا ایمان دے مرگ پخپل وقت دے راضی با منگ حق نشو پری خواہ دے مرگ راضی با منگا دا حق لارا نشو پری خواہ دے مرگ راضی با زیادہ سے زیادہ قتل ہو جائیں گے پھر نبی کے دامن رحمت میں سو جائیں گے ہم زیاد نہ زیاد خوبدغ کی چی قتل بشو مڑا بشو پوینو برنگ شو دنیا زندگی با ختم شی تو کیا
नबी के दामन रहमत में सो जाएंगे हम। दलारा द प्री खाउदो नादा ए द अल्लाह बंदीगानो वतन शता, अदालत शता, कानून शता, इंतजामिया शता, इदारे शता, दियो मासूमी द इज्जत हिफाजत नशता। दियो मासूम द इज्जतुन हिफाजत नशता। अल्लाह दी दावतन पर कुरान और सुन्नत गुल गुलजार की। अल्लाह दी दे इस्लाम और द नबी अलैहि सलाम द शरीयत बहार उस पर ले रावले ब्या बतगोरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलार तीरी की कैदियान रागली दी, कैदियान रागली दी सजीना के दी द नसारा व न जनानम पर कैदो बंद मुसलमानानों की रागली। यौ जनाना दा निमगड़ी निमगड़ी जामी दाग जमानी फरंगा वा नसरानी ईसायाना वा सद पर्दी डेर एहतमाम नो कड़े सरतोरे वा मुसलमाना ने खुदा सी नहीं वा काफिरा वा पर्दे नवा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द खपली उगी न खपल सादर राकुस सहाबी तेवी ददी लुर ददी खोर पर सर वाचवा सहाबी पर अपीदोश एदल्ला हबीब दा काफिर आदा स्तासुद नबुवत सादर दा द्रुन द इज्जत सादर ददी काफिर पर सरसंग वाचो दा खुदा का गढ़ दुश्मन आदि खोर दा आदि इब्न हातिम द नबी अलैहिस्सलाम दुश्मन दे दा दागा खोर दा रसूलुल्लाह सहाबी तो मुस्केश खोर खुदा कम द दुश्मन खोर दा खोर खुदा कम ची खोर दा नु द खोर इज्जत वी अल शाबद दी पसर जमा सादर वाच दे सहाबी दा अमर पताबेदार है कि सादर द रसूलुल्लाह द दी जनाना द आदि इब्न हातिम द खोर पर सर की खाओ दो बस अगीन खुजान रोक्श अगीन खुजान रोक्श अगी खु मौका मुंदला वेद अल्लाह हबीब मा ज़ादा का जदलुई कोर और दलुई खानदान मा ज़ादा का नबी अलैहिस्सलाम वी ता आज़ाद है बिया ख्वंदु मुंद वेद अल्लाह हबीब लार डेरा सख्ता दा ज़कली वतन कोर तजम पलार की खतरा दा नाकारा बदमाशान गलत डाकवान बई जमा जान माल इज्जत ता खतरा दा मा सर सोकुले गची मा कोर तो रसे नबी अलैहिस्सलाम और सर सहाबा कड़ल और दा सहाबा दा आदि दुश्मन खोर लागा ईमान न दे राउड दा रवाना का और कोर तरसई और पलार की पूर त नजर न के द दुश्मन खोर तो उचत नजर न के सहाबा का तजमा की तगूर और दा खोर रवाना दा कोर तो रसेदा ची आदि खपला खोर उली दला नु फौरन पासी दो खैराले न कई स्तड़ी मशी न कई खुशाली न कई वी कैफा वजती मुहम्मदन व अस्हाबुहु ए खूरी जर जर्रात दा खबरों का चिता मुहम्मद ओ दाग मरगरी संगव मुंदल तो खुद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पकैदो बन के वे अगीदर सरस मुआमला कड़ेदा द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मरगरो सहाबो दर सरस मुआमला कड़ेदा जर जर्रा तो आया कैफा वजती दीनरी खपल रूर लड़ी राजीब जवाब और कोरूरा लकलार शाह लग हौसला शाह जमा खबर वावरा
زما دی دا اللہ پزات قسم وی دا حاتم پکور کی دا حاتم دلور دور دا عزت ساتنا ند شوی سمرا ساتنا دا عزت چپ قید و بند محمد رسول اللہ کی شوی دا زما دی عزت زما دی عفت چی سورا غی ساتنا کڑی دا و زمائی سورا قدر کڑی دے زد دشمن خورو ما خواغا خوروالی تے کتلی دی دشمنے تے ندی کتلی زما پسری د نبوت صادر خودے دے خپلو گونا خپل صادر را کسکڑے دے زما پسری اچولے دے چی خور دا بس خور دا گرچی د دشمن خور دا خو بیا هم خور دا عادی وی خدا دمرا خیست خلق دی چی دشمنانو دی عزت ساتنا کئی د دشمنانو دی عزت لحاظ کئی دمرا دران خلق دی فوراً را روان شو لاسی پلاس د محمد رسول اللہ کی خودوی اشہادو اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو واشهد ان محمدا عبده ورسوله اوے دریاست مدینی دریاست داویدارو راشد مدینی د جانان اخلاق گورے کردار گورے معاملات گورے تعلیمات گورے اغد مدینی منوری ریاست دے چے د دشمن د خور د عزت پالنا پکی کیگی اغد مدینی ریاست دے چے د دشمن د خور پا سر باندی د محمد رسول اللہ دوگی صادر اچولی کیگی اغد مدینی ریاست نشی کی دے چے آگی کی د وڑو وڑو معصومانو دوڑو معصومانو بی عزت کیگی بی درد سراداغی قتل عام کیگی ظلم نہ کیگی نانا دوکہ دی ورکڑی دا قوم لا دوکہ بازا دوکہ دی ورکڑی انصافو کا کنت دے اقتدار پا چوکے ناستے صاحبہ جواب راکا کہ قاتل د مقتول ملاو نشی ذموار حاکم دے مجرم خپل انجام تا نرسی ذموار حاکم دے او حکمران صاحب خپلی دا ذموار احساسو کا کمو مظلومانو مقتولانو قاتلان ندی معلوم حضرت شیخ مولانا ڈاکٹر عادل خان رحمہ اللہ تعالی کداغ قاتلان نہ معلومی گی بیا دا وینا پا حق دا چی قاتل عمران خان دے تے نشی ویلی زی ویلیش تے نشی ویلی زی ویلیش چی نہ معلومی گی قاتل دا مقتول بیا قاتل او ذموار حاکم دے بیا بتئی منگ بترسود علم دا غرونا خورو تسپارو دا امت مسلمہ سرمایہ دا یو ڈاکٹر عادل خان دا پا زمانہ کی پیدا کی گی تاسو نے خبر امت دا سمر لوی خیر نہ محروم شو تاسو نے خبر امت مسلمہ لسمر نقصان شو ہاں اقبال پوئی دو بڑی مشکل سے پیدا ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے صدیانوں کی ڈاکٹر عادل خان پیدا کی صدیانوں کی مفتی نظام الدین شامزئی پیدا کی گی
په صدیانو کې په صدو کې شیخ ولی الله پیدا کیږي، په صدو کې شیخ عارف شهید پیدا کیږي سلطان غنی، په صدیانو کې شیخ فضل حق پیدا کیږي، اے ډیر زمانہ تیریږي بیا مصباح الدین پیدا کیږي. تاسو څه خبر یې؟ دا څومره درانه خلق دي، دا څومره لویه خزانه، دا څومره قیمتي دولتو چې امت د دې نه محروم شه. تاسو ته څه پته لري؟ اے د الله بندګانو انصاف وکئ، انصاف وکئ، که نیک کوئ سبا به د الله په در کې ودرېږئ. حضرت معاویہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مورب عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ تا درخواستوں کو، اے موری ماتا نصیحتوں کا، ابے نصیحتوں کا، ابے نصیحت کی زویا، اے معاویہ نن حاکمی داسی فیصلیوں کا چې سبا د احکم الحاکمین په عدالت کې هغه فیصله ستا د پاره چې خپه پې نه. نن حاکم بادشاہ داسې فیصلې وکړه چې سبا د احکم الحاکمین په عدالت کې ستا د پاره هغه فیصله وشي چې ته پې خپه نه یې. ګورې که نن د ظلم فیصلې وي سبا به دا انجام تا ته رسي، دا اثر به تا ته رسي. منګه د دې اسبابو په وسیله د خپل اقتدار د خاوندانو نه د امن په دایره کې وطن زما دی، قام زما دی، د دې مفاد زما مفاد دي. زه هیڅ قسمه د بد امنۍ خبره نه کوم، زه هیڅ قسمه د شر انګیزۍ خبره نه کوم. زه داسې جذبات خلکو له نه راوچتوم چې خلک د وطن ریاست او د قام او د ملت د خیر لاره پریږدي او د شر په لاره روان شي. نه بینا زه خپل کور ته په خپل لاس تیلې نه ورته کوم، امن په دایره کې مینت کوم. دې حاکمانو ته د عالمانو د حفاظت د پاره انتظامات وکړي. مخې له ما ته تیاره ښکاري، څه خطرات دي، صدا غیار و باطل عزائم دی. دی علماء و ربانیین لا حق پرستو لا مکمل سیکورٹی ورکے، ددئی چی سا حق دے، دے عزت مقام دے، آغا نظر ورتو کے کم چی لارل داغی دا قاتلانو، داغی دا قاتلانو دا پیدا کولو معلومولو زیموار تاسوی ہے او هغه انجام ته د رسولو ذمہوار تاسو یې. منګ نه یو داسې نه وایو چې منګ به دا کوو، منګ به دا کوو، منګ به دا کوو. منګ تاسو ته مینت کوو چې د اقتدار خاوندانو د دې عالمانو تپوس وکئ، ولې تپوس والا بیا شته. که تی نه کې بیا به تپوس کوونکې تپوس وکړي ان بطش ربک لشدید. دا خو جذبات دی، یقیناً چی جذبات دی. زدا اقرار کوم دا زما د زړه درد دی، زما د زړه درد دی، زما زړه سیری کیږي. زه د دې عالمانو وینو ته ګورم، زه د دې معصومانو بې عزتۍ ته ګورم، نشم برداشت کولی، ځکه پویه نشم جذباتو کې راشي. دا جذبات دی، حقیقت دی دا جذبات، خو تا ته نه ده پته کړه. جلتا ہے جن کا خون چراغوں میں رات بھر، جلتا ہے جن کا خون چراغوں میں رات بھر، ذرا ان غمزدوں سے پوچھئے کبھی قیمت سحر. د دې رڼاګانو شاته چې د چا ویني په ډیوو کې بلې شوي دي، ذرا ان غمزدوں سے پوچھئے کبھی قیمت سحر. د دې رڼا څه قیمت دی، د دې درسونو د دې مدرسو څه مقام دی. نن چې دا عالمان په دې غرونو بانډو میرو کې مدرسې آباد شو. یو دور داسې و چې خواصو قرآن نشو پرانیستلی،
لولی عالمان بو قرآن بے نش پرانستل غټو کی نغخت تړلې بن قرآن به پادیره کی یو بل ته ټیله کېده او دیکه کېده دا د خواصو معامله وه د الله د قرآن سره عوام عاجزانو نه څه ګیله یو دور داسې دی چې دا عوام امیان زمیداران زنانا نارینا ځوانان بوډاګان ماشومان پرانستی قرآن ته کېناست دی ترجمه د قرآن زده کړه دی حفظ د قرآن وکړه کلی کې به یو حافظ هم نو تراو غم به نن په کور کور حافظان کور کور عالمان الله پیدا کړل تا ته د دې څه پته ده چې دې پسې څومره قربانۍ دي نن ستا د بچو په سر چې دا پټکي دي دی پسې چې کم داستان د مصیبتونو غمونو تکلیفونو قربانو د تتنې خبر ته خو دا مولیان دي دا اوزګار دي دا قاریان دي او دا طالبان دي او دا چڼي دي نه ته څه خبرې چې دی په کمو کړاوونو دا قرآن کریم او دا رڼاګانې د غرونو دي سرونو ته راوړي دي د دې استادانو سوره مهنتونه کړي څومره قربانې ورکړي زه د چا نوم عالم زه د چا تذکره وکړم خو به هر حال دوست دشمنو پیژنې دی عالمانو ته د دوست په نظر وګوره ما قرآن نه تپوس کو دا خبره په منځ کې بل طرف ته لاړه منگا و تاسو مسلمانان وای الحمدللہ اے اللہ دشمن شیطان دے نو دوست سوک دے مرگر سوک دے خیر خواہ سوک دے قرآن رات چغا کڑا او مومنا تی واورا ستا دوست اللہ دے اللہ ولی الذین آمن حجاج ابن یوسف حجاج ابن یوسف مور ته ګوري مورې جاړي زویا دا وخت خو د جړا دی ویا به ولې جاړي نن زمرم سبا به تمرې دا ټول بمري نو ولې جاړي مر خو ټول ولد وی زویا دیله نه جاړم چې تمرې دیل جاړم چې ظلمونه دی ډیر کړي دي اوس د الله په عدالت کې به در سره څه فیصلې او معاملې کی اوس به جواب ورکې حجاج ابن یوسف ظالم ماوی د هغه زمانی ظالم د دې زمانی د عادل نه خو دا د عدل او د انصاف چې داوی کوي اے په الله څومره لوی باور دی یا بای تانا تپوس کوما غم مکا و زما دی او تپوس جواب راک که سبا د قیامت پورز اللہ تعالی واک در کی چی د حجاج موری د حجاج فیصلہ تو کا که جنت تے بیائے که جہنم تے غرزہ استا خوخا ابای تب سکے ویزویا چی ظالمی گناہگاری خطاکاری بدکاری سیاہکاری بیا خم زما د زړه ټوکړی زبا درتویم سترګي پټي کا جنت تمنډي کا زما پتا اور نه پیرزو کیږي اوس پدی زن قدن کی دا حجاج مور ته وی ای مور او زما واورا ک الله ما ته وی حجاج استا فیصله زو کم کستا ابایو کی نو زبم الله دا ابای مینا می کما دا زیاته برا سرو کی ستا مینا ډیره دا تبرا سره معامله د رحم کې الله فیصله می تو یا الله مور چرته رسی ستا مینی ته د مور مینا چرته رسی الله په مور نه زما فیصله په مور باندې کې اے الله زما فیصله په خپل او کا زما رحمان او رحیم الله زما رؤوف اور کریم الله زما فیصله تو کا دومره مرگ مین دی دومره مهربان دی
یو بچی چې د مور او پلار نافرمانی مور او پلار تی مخ واړي زه ورک شوی زمنګ نه داسې لیدلي دي چېرته الله چرې بنده ته دا نه وایي چې زما نه دومره ګناهونه وکړي چې د ځمکې نه واله تر اسمانه پورې دا ټوله خلا د ګناهونو نه ډکه کړي بیا م الله وایي یا عبادي الذین اسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب إن الله يغفر الذنوب جميعا اے زما گناہگار بندہ خطاکار بندہ سیاکار و بدکار و نافرمان بندہ طول زندگی زما پا نافرمانے کی دی تیرا کڑا خو زما دا رحمتنو نمنا امید کی گا زستا اللہ بس پیوزل نظری رحمت سرستا ټول گناہونا معاف کو ما خو یوزل خو زما پدر کیو آیا ما معاف کا حدیث کی راضی کلچی یو بوڑا گناہگار خطاکار ټول عمر د گناہونو نباد طول زندگی د نافرمانے نباد ہر ورد در بندی دو نباد د جوان پا ما خام کی د نور د پریوتو پا ٹیم کی چی ہر در ورد بنشی د دی بابا بیا پا کور کی زائے نہیں پا حجرہ کی زائے نہیں غم خادی نہیں بازار نہیں صرف یو وردے چی دت کلاو دے داغ کلاو ورولی دنو را روان دے کور دا اللہ لراغے درد اللہ لراغے او دا سی پا ملامت یا رپی دن کی لا سنے اللہ تونی ول او د ټول گناہونو معافی د الله نغواړي د ټول عمر ټول گناہونو باندې ملامتیا ښکارا کوي اور دې په ملامتیا وی الله ما معاف کا حدیث کی راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ فرمائی حدیث قدسی دے اللہ فرمائی زی پی جنم ما تو معلوم دے زمانہ فرمانا دے طول عمری زما د قانون نہ بغاوت کڑے دے طول عمری زما د فیصلو خلاف کڑے دے خوش چی پسپی نگیرا زما در لراغے ہوئی ما معاف کا نو ددلا سونا زتش نواپس کو ما مال دد دی سپینو ڈکو نہ حیا رازی دیوی اللہ ما معاف کا بس معافی کم امام الانبیاء ناس دے صحابہ کرام تی چاپی ردی یولیونے ببر سری بدحالا زنانا پلارا تیرے دلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلم اعظم محسن کائنات رحمت للعالمین پیغمبر تپوس کی او صحابو پی جنے دا زنانا سوک دا صحابوی اید اللہ حبیب دا یو مور دا چی دا دی بچے دا دین رک شوے دے او دا بچی دا جدائے غم لیوانے کڑی دا بدحالا کڑی دا نا پا زان دا نا پا جہان دا نا پا خوراک دا نا پا آرام دا طول روز منڈی وی پدی لارو کی
دی طرف ته زما زوی راغلی دی منډا منډا ستړي شي نو درېږي نه دلته خو نشتا بیا را واپس شي بلې غاړې ته منډې وی دلته به راغلي چې دلته ستړي شوه نو بیا ودرېدله وی دلته م نشتا کله یو ته ودرېږي زما زوی څه شه زما زوی تا لیدلی دی چا لیدلی دی چرته تلی دی ټوله ورځ د دې زنانه دا منډې دي خپل زوی پسې لیونی شوې ده جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کوي صحابو تاسو نه تپوس کوما د دې لیونی مور بچې اوس را پیدا شي اوس راشي د دې مخې ته دې ته ملاو شي دا لیونی مور چې بچی او زوی پسې لیونی شوې ده دا به څومره خوشحالۍ دا به څومره خوشحالۍ صحابه کرامو د الله حبیب د مور په مینا مور پویږي نو د مور په خوشحاله مور پویږي موږ نه پویږو خو بس ډیره به خوشحالۍ نور نه پویږو او مسلمانانو واویره نن خو د زړه په غوږونو واورئ د حدیث ضایع نه کوي د حدیث ضایع نه کوي یاد به ساتئ او صحابو الله د خپل بنده په توبه د لیونې مور نه زیات خوشحالیږي کله د الله ګناهګار بنده وي الله ما معاف کا الله په دومره خوشحالیږي چې دومره خوشحالي د دې لیونې مور بنی څومره چې الله خوشحالي الله موږ معاف کا الله موږ معاف کا دوست دے مہربان دے مین دے خیر خواہ دے اللہ ولی الذین آمنوا اللہ ولی الذین آمنوا او مومنانو او د ایمان خاوندانو ستاسو خیر خواہ ستاسو دوست اللہ رب العالمین دے اللہ تاسو ته د خیر لارې رالی گلی دی اللہ تاسو لا د خیر پیغامات رالی گلی دی خیر پدی کی دے چې تاسو د هلاکت او د تباہی د کندې نه بچ شئ اور د دې بچ کېدو د پاره رڼا پکار وا کله چې تیاره وي په لاره کې د تندک خطر وي کنده کې د غورځېدو خطر وي د غل دشمن خطر وي مهربان الله ربنا الرحمن المستعان الله ربنا الرحمن المستعان الله تیرونا د نجات د پارا رڼاګانو د خورولو د پارا قرآن پلاس د صاحب قرآن راولیگا یخرجهم من الظلمات الى النور اللہ اباسی خپل دوستان د تیرونا رڼا طرف تا اللہ اباسی خپل دوستان محبوبان بندگان ولیان تیارون روباسی دا عقیدی تیاروی کدا عمل تیاروی کدا اخلاق تیاروی کدا عادات تیاروی کدا معاملات تیاروی کدا معمولات تیاروی کدا رسومات رواجات ظلمن واہیات تیاروی
کد موضوعات و خرافات و بدعات و تیاروی یخرجوهم من الظلمات الى النور تیاری خو ډیری دی ظلمات نور یو دے چې د الله قرآن دے پلاس د صاحب قرآن دے صلی اللہ علیہ وسلم نور خو یو دے نوے دا اللہ بندگانو دوست دشمن و پیجنے یو چې تا دا اللہ دا کتاب نہ منع کئی لرے کئی مختلفی فتوی لگئی الزامنا لگئی دا قرآن پنو کرانو باندے دی پسی موز نکیگی ولی جناب وی دی دعا نمانی تاسو یوازی دا بیان دعوت را کڑے دے کور سر دعام دا چنی مانے بیا ولی کوئی کلوی دی خیرات نمانی گورو سی پمنگ باندی خیراتو خوڑا کلوی دی اولیاء نمانی کرامات نمانی فلان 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 نمانی او مسلمانانو دین الوی کتاب بل نشتا دا اللہ لاریب کتاب دے قرآن کریم دے دا اوچت ازمکا دا جماعت محراب دا جماعت دے اور زما پخلا قسم دے دا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پا ذات قسم کوما لاس پا قرآنی در تکوما ہر سمنو بھئی ہر سمنو کہ نمنو دا اللہ دا پیغمبر خلاف نمنو قرآن و سنت مخالفت نمنو بدعات نمنو بدعتی نمنو رسومات نمنو رواجات نمنو واہیات موضوعات منو دعا پہ اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منو خیرات پہ تابعدار د شریعت د خیر الامین صلی اللہ علیہ وسلم ہر سمنو بھئی ہر سمنو کدی وی عذاب قبر نمنی منگ عذاب قبر منو استاد پارا ثواب قبر منو زان د پارا انشاءاللہ العزیز وہی گئے کر دا واہیات دا سی الزامون دیوی دا نمنی دا ہر سمنو دا اللہ بندہ صرف خبر دمر دا چھ لار دا اللہ دا پکی ولال شیطانان دی کہ انسانان دی کہ پیریان دیتا دی نپری دی رازے دشمن تب نظر دا دشمنے کو کاغ انسی شیطان دے بدتی او کاغ جنی شیطان دے ذریت دے ابلیس منگ با دا طولو پا مخمیتیازی کو قرآن تب کی ٹھیک شو دا سی نا دا بدتیانو منو نا دا مشرکانو منو نا دا شیطانانو منو دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر منگ با قرآن تکینو خپل بچی با مدرسی ترالیگو کوبا دا سی کوبا اے اللہ ایفائی آہد نصیب کی او تگواشی استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم